نو خاکون بعد مکڑی از مریان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما چیڑا نو خاکون بعد مکڑی از مریان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان بسم الله الرحمن الرحیم. دې پوری په تقلید باندې تاسو ته د دلایل ذکر شو. تقلید په وجوب باندې دې نه پس راځو دریم نمبر دلیل تا قرآن مجید کې الله رب العالمین سورہ لقمان کې ذکر کړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم واتبع سبیل من اناب الی. تقلید او اتباع کو د مذهب سبیلا د مذهب مندا چا اناب الی چې رجوع کوي زما طرف ته توجه کوي. واتبع سبیل من اناب الی تقلید کوا اتباع کوا د مذهب د هغه چا چې هغه زما طرف ته رجوع کوي. دې آیات کې متبع صيغه امر راغلی دا او امر راځي د وجوب د پاره کله چې دې په خلاف باندې قرینه موجوده نه معلومه شو ردینا چې تقلید واجب دی. غیر مجتهد د پاره په اجتهادي مسایلو کې دا مجتهد تقلید واجب دی. یو خبره دا مناسب دویم په تور د وضاحت په استدلال شو. دویم په تور د وضاحت وایو امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله یقینا منیبین الی الله کې داخلو. امام شافعی مالک احمد رحمهم الله دا ټول حضرات کو منیبین الی الله کې داخلو او دلته الله تعالی په صيغه د واحد در وتبع سبیلا تابعداری کوي د مذهب من اناب الی سبیل په معنی د لارې سره او مذهب پرون ویلو مناسب مصدر میمی ده دتلو زه دتلو لارا مذهب هم دغه معنی ده مناسب. تاسو اتباع او تقلید کوي د مذهب د هغه چا چې زما طرف ته رجوع کوي. امام منیپری مولا رجوع الله ته کول کې شیطان ته کول الله ته کول یقینا ترشنور امامان الدین رحمهم الله رحمت واسعه. نو دې آیات کې الله رب العالمین د منیبین الی الله د مذهب د اتباع حکم کړی دی. نو د دین معلومه شو چې تقلید واجب دی. استدلال پوه شوي یو وضاحت چې استدلال بیا واورئ. دې آیات کې وتبع چې غلا امر راغلی دا امر راځي د وجوب لپاره معلومه شو ردینه چې تقلید واجب دی. خلاف قرینه نشته او دې کې مونږ تاسو باندې به اعتراض کوي چې دلته ولبس د اتباع راغلی تقلید نه راغلی نو تر وتبع ترجمه په تقلید سره څنګه کې نو تبع ملګری مونږ اول کې ول اتباع او تقلید یو شی دی. ادم دنه د بوسو ورته چې جدا جدا څه دي سر خړلې نو تقلید پرد کې به اتباع ولایتونه ولې پیش کړي خبر پوه شوي. نو دلته وګورئ ما سال ته ورته ځهل کوم دا وی په دلایلو کې وتبع سبیل من اناب الیه ګورم منیبین الی الله په ما سو الله کې داخل دي که نه دي داخل دي. دلته په دې آیات کې د اتباع محمود د تقلید محمود طرف ته ترغیب ته حکم دی او نور ایتونه چې کوم په خلاف راځي پای کې تقلیدی مضمون اتباعی مضمون رد دی. خپل ځای ان شاء الله دغه جوابات دې ته ګورئ لاندې دغه خو استدلال ما مختصر وایو کني دي کله ځان سره ولیکي اتباع او تقلید کولی اوسې د زموږ امام منیپری مولا ائمه کرام اجتهادي مسائلو کې قرآن او حدیث طرف ته رجوع کول نو معلومه شو چې مجتهد الله ته رجوع کوي. کوم مجتهد الله ته رجوع کوي هغه تقلید کول نه صرف دا چې جایز بلکې واجب دی ځکه چې وتبع څنګه امر راځي د وجوب لپاره. نو امام صاحب رحمه منیب الله وو کنه وو مناسب معلومه شو هغه تقلید واجب دی. توجه کوي ماته ما یې کې بیان نو کوم مناسب غیر مقلد را پسې پاسر مسبقین مو نرسته جلسه وا مته امام منیبرم قرآن کې شته حدیث کې شته بس دار انداز د خامقل سړي مورته خری امام منیبر مولا نوم په قرآن حدیث کې غواړي چې هغه نوم نه راغله به تقلید نه کې جایز نشو تا پنځ مته نه خامخ بنوم خې صحیح ده. مورته ملګری سره سوال جواب در کومه ولتا نه یو تاسو کومه خو پیمانه د شعیب علی السلام د قوم مساته
به معنی یو وساته کوم چې غسل کې پاغي باندې خرڅول مو ما ته ملګری ته مسخین منځ ګورل ته امام سے پسې مولوی سے پس دلیل دی وکړو دما ته قرآن مجید کې الله فرمایي ورکعوا مع الراکعين ذکر د جز مراد ته کول تاسو جمع کوي د جمع کوونکو سره مورتل خطا پدې مولوی سے پسې پلان کې نو مې په پسې منځ کو دلیل سره ورکعوا مع الراکعين مورته ته امام ونی پر مولا نو مخه متبع سبیل من اناب الیه اوس خامخا کتر نوم مطالبه کې نو په ورکعوا مع الراکعين کې تر خپل امام نو مخه په متبع سبیل من اناب کې وزر خپل امام نو مخه که خامخا نوم ذکر کول ضروری وي نو بیا غوځه په ژوند کې یو ځل امام صاحب مولا تقلید کوما او ته مولا ته د ورځې پنځه امامانو پسې ورته درېږي نو ټول نومونه په قرآن حدیث نو ما ته نه ورکعوا مع الراکعين الله حکم کړی دی دې کې حکم امام تخصیص نه لري کړی خاص دلته موږ ته قاعده معلومه شوه چې هر هغه امام چې په شرعي تر امامت باندې پوره ما تر درې اقتدا حکم دی زو پسې ودرېږم مورته ملګری ورکعوا مع الراکعين چې الله رب العالمین وتبع سبیل من اناب الیه کې د صاحب مذهب مجتهد چې منیب الی الله دا غیر تقلید او د اتباع حکم ما تعالی کړی دی اوس ما ته دا مشاهده راخی د امت تعامل به راته راغی چې کم امام د سیو چې هغه مذهب خاونه مو او منیب الی الله مو سره تقلید کو اوس کې خامخا تزت کې چې امام منیب نو مخه چلو زما سوال در ورکو مر راکین کې تر خپل امام نو مخه په وتبع سبیل کې وزر خپل وخه کنه پوهیږي خبره په دې ځای نور څه دیو ګورې بس ما ته وای خبره واسانه کړ وی امام وتاته امام باندې په نوم وخایا ورته سار جمع چا په کېړې و تاسو چا په سار جمع کړی کم غاری سے په شان غاری سے ولیم کړو دلیل هم سو ورکو مار راکی او زتا ته پاسه او ځشان غاری نو قرآنی حدیث کې وخایا تاسو ولې جمع کوله مشرک شو ته ته دماغ کار نه کېمړلې و نه بس دا ورکشه دغه مثال غیر مقلد دی الله مونږ ته حکم کوي وتبع سبیل من اناب الیه دا هغه مجتهد چې د دوه صفاتو خاوني یو د مذهب خاوني د منیب الله الله طرف ته رجوع کوونکې د مذهب د تقلید او اتباع حکم دی نو موږ ګورو په امت کې څلور ائمه دي چې په دغه دوه صفاتو باندې پوره دي او به نورم خراوی د مذاهب تدوین نه دي شوی اوس د دې مجتهد بل نه ملاويږي د څلورو علاوه چې اگر مذهب خاوند دي تدوین د مذهب شوی اول کې موږ ذکر کړو دو قسمه بسرا غلطه دې سبب ورور باندې او مزه غورځو کې ماته زمون کلی مونږ چې دی وایغه د غیبل پالټي کې دی مناسب علماء ته وایي چې امام ونی پرې مونږه تقلید ته کې مونږ څه وایي امام ونی پرې مونږه د مور نوم درته درځي مورته نه نو چې مور نوم نه درځي تقلید یې څنګه کې مورته ملګری تور نو بس تاسو وکړه مورته تاسو ځه لکه مونږ چې امام دې مونږ پسې کې در مور نوم درځي ویلنا مور دې در مور نوم نه درځي پسې مونږ دې کې اگر مور نوم نه درځي نو باب دې تقلید ځای نه ده دا ټول له عقل او خلق اعتراضات او سوالات دي مناسب لاندې راشي دي حواله تر څه بیان اسوان دي علامه لوسری مولا فرمایي وتبع سبیل من اناب الیه بالتوحید والاخلاص بالطاعه اتباع کو د مذهب دا چې هغه ماته انابت کې په توحید سره یعنی موحد وي او په اخلاص سره بالطاعه په اطاعت او حاصل خبر اتبع سبیل المخلصین اتباع کو د لارې د مخلصینو د مذهب د مخلصینو د موحدین امامونه پر مولا یقینا موحد نو شافعی امام مالک احمد رحمه الله یقینا موحدین روح المانی جلد 11 صفحه نمبر 87 مکتب امدادی چاپ ده ائمه اربعه په توحید او سنت باندې قائم او د الله اطاعت او د نبی رسول فرمان برداري کې په اخلاص سره مخ کې پیش شو بهر هر کله چې د موحدین او مخلصین او د حافظ ابن تیمیه د قول مطابق د دې اتباع واجب شوه فرمایي اتبع سبیل من اناب الیه والامه منیبه الى الله تعالی فیجب اتباع سبولها امت انابت کوي الله تعالی پس واجب شو اتباع د لارو د دیو یعنی ګوره مناسب امت چې په رسولو مذاهب باندې راجمه ده اوس په سلورو مذاهب باندې امت راجمه ده نو د دیو د لارو اتباع پرسته ماباد روان خلق باندې واجب ده ور به وګوره مناسب تبع سبیل من اناب الیه اتباع او تقلید کو اور مذهب دا چې ما طرف رجوع کوي یعنی منیب الله استدلال له پدې آیات کې یا لول وضاحت کو پدې آیات کې
د صاحب مذهب چې منیب الله دغه مذهب د اتباع او تقلید حکم دی او دلته وتبع چې امر راغلی دا او امر راځي د پاره د وجوب کله چې د خلاف قرینه موجوده نه نو معلومه شوه چې نه تقلید واجب دی ٹھیک شو د چا تقلید د صاحب مذهب چې منیب الله دلته دغه لیکل دی استدلال ویل کې اوس مناسب شابه راولي دا سبا یې نه به مسجد جلدی کو شابه اوس مناسب ته وایي مناسب پدې آیت استدلال پدې آیت کې د هغه مجتهد د مذهب د تقلید او اتباع حکم دی چې هغه د مذهب خاون وي او منیب الی الله وي او دلته وتمه صيغه د امر راغلی دا او امر راځي د پاره د وجوب کله چې د دې په خلاف قرینه موجود نه وي پس معلومه شو چې د غیر مجتهد لپاره د مجتهد تقلید واجب دی. اوس مناسب دلته ګوره مذهب خاون دی مینه دغه مذهب تدوین شوی دغه په دغه سلور امامانو شوی بس مناسب دلیل نمبر 4 مخکې 4 نمبر دلیل کله شي کوم دی سلورم نمبر دی فسلوا علی ذکر کنتم لا تعلمون فسلوا علی ذکر لفظی ترجمه دا سوال کوي دار ذکرنا ان کنتم لا تعلمون که تاسو نه پوهیږئ محاورتی حاصل ترجمه به دای مونږ بدا کو فسلوا پس تقلید کوي اهل الذکر د مجتهدین ان کنتم لا تعلمون که تاسو کی صلاحیت د اجتهاد نه طاقت د اجتهاد در پکې نه دی آیات کا مناسب استدلال زموندار ہے دی آیات کې فسألو څخه د امر راغلی دا او امر راځي د وجوب د پاره کړ چې د خلاف قرینه موجوده نه نو معلومه شوه دینه چې تقلید واجب دی یوه خبره دې د معلومه شوه چې غیر مجتهد باندې د مجتهد تقلید واجب دی ځکه چې فسألو څخه امر را او امر راځي د پاره د وجوب امام رازی رحمه الله دی آیت لاندې تفسیر کبیر جلسات 711 کې تقلید په وجوب باندې استدلال کړی دی څنګه علامہ الوسینی مولا دی ایت نے استدلال کړی دی وجوب د تقلید باندې روح المانی جلاد 147 اور 48 څنګه غیر مقلد مو سوال کول تقلید دی معیار حق صفحہ نمبر 74 اقامت المیزان صفحہ 179 بدور الله الا غیر مقلام دی ټول لیکل دی مناسب پېته د سوال دغه باندې استدلال پوښتنه مناسب راځي مناسب اعتراضات جوابات وي په دې باندې دی باندې موږ شي اعتراضات یو اعتراض دا دی توجه وکړئ وې دا آیات خو د يهودو باره کې نازل شوه دی نو تاسو يهودي چې تاسو دا په ځان باندې پټ کوئ موږ مناسب ضابطه دادا چې اعتبار عموم د لفظ لري خصوص د واقع لره لاندې په حواله نقل کړل ورته وګورئ ضابطه نوم شیخ حسن خان لیکي اعتبار عموم لفظ کیا ہوتا ہے خصوص سبب کہتے ہیں چنانچہ یہ بات اصول میں طے ہو چکی ہے اور قرآن مجید اکثر ایتونه مناسب خاص واقعي باره کې نازل شوی او حکم دا غیسه ده عام حواله جات رسول الله دی وګورئ نیل الاوتار جلد 24 صفحہ نمبر 69 تفسیر اتقان جلد 174 نو دوی میں اعتراض دار توجه وکړئ دوی میں اعتراض دار دی فاسألوا اهل الذکر سوال کول تقلید ده تورته موږ درته په حواله پیش نه سوال کول تقلید ده وی قرآن مجید کے بل ذکر راځي سل بنی اسرائیل الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی د بنی اسرائیل نه تاسو وکړه هر کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بنی اسرائیل نه تاسو وکړو تاسو په دې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بنی اسرائیل مخالف شونه وسومه ویږي په سوال موږ جواب دا دی سوال کول په دوه قسمه ده یو سوال کیږي په وخت د لا علمي کې په اجتهادي مسایلو کې دویم سوال کیږي د خصم د خاموش کولو لپاره کم آیات نو هغه خصم د خاموش کولو لپاره د اتمام حجت لپاره چې کوم سوال کیږي هغه د تقلید نه ویل کیږي مناسب تاسو کوم د آیات پیش کړل دي سل بنی اسرائیل په دغه کې سوال په وخت د لا علمي کې اجتهادي مسایلو کې مسله کې نه ده بلکې د خصم د خاموش کولو لپاره د اتمام حجت لپاره د سوال شوی ورنه په بنی اسرائیل الله څومره نعمتونه کړی سورې بقره کې ذکر شوی دي په اخر کې وي دیونه تاسو کې الله تعالی څومره نعمتونه کړی دي بیان منئ اگر اتمام حجت د پاره د خصم د خاموش کولو لپاره ده او دلته کوم آیات چې مونږ پېښ کوو دلته په وخت د علمي کې په اجتهادي مسایلو کې سوال کول مراد ده نو هر چې مونږ پېښ کوو د ته تقلید ویل کېږي چې تاسو پېښ کوئ د ته تقلید
ته مونږ تاسو نه تاسو کو غیر مخالف لګدار ته وایا چې فصلوا على ذکر ان کنتم لا تعلمون دلته نسل بني اسرائیل کې کوم تاسو پښکو آی په دې کې د کوم اجتهادي مسائل تاسو کوم شوی نبی له سلام ته یعنی تاسو بني نبی له صلوات والسلام مجتهد نو بني اسرائیل مجتهدین دغل کې هغه اجتهادي مسائل حل کړو نبی له سلام دغه تاسو کو کله اجتهادي مسائل تاسو ته کړي خو یقینا به په سوال راشي او که اجتهادي مسائل مثلا نو یقینا به تاسو د حماقت سوال کوي حاصل خبرې راشو سوال کول په څو قسم دي یو سوال کیږي د ختم د خاموش کولو لپاره د اسلامي حجت هغه ته تقلید نه ویل کی فصل بنی اسرائیل کې د قسم سوال شوی دویم سوال کیږي په اجتهادي مسایلو کې په وخت د علم کې دغه تقلید ویل کی او په دې آیات کې د قسم سوال دویم غیر مقلد نه مونږ تاسو کې فصل بنی اسرائیل تاسو پیش کوي ایرتا کوم اجتهادي مسله چې باقي نبی رسول الله دیونه تاسو کړو دیو مستیدینو او حل کړو نبی رسول الله دغه مسلې د حل تاسو کړو کله چې نو به سوال کول الله حماقت ته درې می اعتراض دا کوي لاندې اوس غیر مقلد کتابونو حواله هم لګیدلې چې هغه مو سوال کول تقریر د معیار حق 174 اقامه المیزان تحفه المناظر اعلام الموقعین وغيرها وغيرها دي ټول لیکلي دي مولانا دریم سوال دار توجه کوي تو فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وروایا سوال کوي تقلید کوي دا علم نه د مجتهدین نو که تاسو مجتهدین نه بالبينات والزبر په دلایل سره او مناسب تحقیق کوي نو موږ اول جواب داده بالبينات والزبر ولا سم فارق راغله د هدایت فسلو علی ذکر من لا تعلم انت بالبينات والزبر نشتره زمون استدلال لا نه ده چلو اعتراض ختم الته بالبينات والزبر نه راغله دویم نمبر جواب ده بالبينات والزبر تعلق ده وما ارسلنا سره ده فسلو سره نه ده تاسو قرآن مجید راوخی زرت کولاو کوم قرآن مجید لګ راوخی شاید دې سمزین تر نشابه د آیات د مولا سفار نمبر 14 سورۃ النحل آیت نمبر 12 د مولا آیت نمبر 42 ده پورا آیت وګورئ وما ارسلنا من قبلك او نذلغری من مفکستانا الا رجالا مگر سلی نوحی الیهم چوہی کړو مونږه وی تا فسلوا علی ذکر تستفوسو کړه لو ذکرنا مجتهدین ان کنتم لا تستفوسو کړه لو ذکر ان کنتم کې تاسو نه پويږئ بالبينات والزبر پس سره ما وی لګری وما ارسلنا لګلی مونږ بالبينات او په دلایلو په کتابونو سره مناسب د بالبينات والزبر تعلق سره شو د پس الو سره دې تعلق نه جوړیږي دا حماقت سوال دی دویم جواب دا شو چې د بالبينات والزبر تعلق د وما ارسلنا سره د پس الو سره نشته ونه ترجمه به ختم مطلب به تبا کړي دریم جواب دا دی توجه وکړئ مصنف ابن ابي شيبه مصنف عبدالرزاق دواړه کتابونه د حدیث راواخلا په دې کې صحابه کرام 36000 فتاوجات موجود دي صحابه او تابعینو سائل سوال کړي دي مجیب مجتهد جواب ورکړي دي نه سائل د دلیل مطالبه کړي دا او نه مجیب صحابي جواب ورکون کې صحابي تابعی جواب کې دلیل ورته پیش کړي دي نو موږ وايو په وی باندې څه فتوا لګوي هغه د دې مخالفت کړي دي کما فتوا چې په وی په درې جوابات پوه شوي لاندې ورته وګورئ اعتراض کم لیکي اعتراض نمبر 3 44 صفحه باندې درې اعتراض دار فصلوا علی ذکر من الله تعالی بالبينات والزبر راغلی سوال په دلیل سره کول پکار دي یو جواب در بالبينات والزبر تعلق د عمر صلی الله قبل کې سره دی دویم دار سورہ حج بالبينات والزبر التدایات راغلی تر سره دانشتره دریم دار یو امی سره په مسله نه پیګ نو په دلیل څه پوي شي اب دلیل پوي په مسله غریب نه پوي چې تاسو د پاره راغلی په دلیل بس پوي سلورم دا که سوال په دلیل سره کول ضروری دی دا مطلب مثلا ابن ابي شيبه مصنف عبدالرزاق 36000 فتاوجات پدې کې د سې دي چې سائل تپوس کړي دلیل مطالبه نه کړي او مجیب صحابي تابعی هغه ورته دلیل نه بیان کړي نو به تاسو هغه سره څه کوي په وې صفات اور کوي بلکې بخاری مسلم دې ټول کې تاسو تراشه مخکې ان شاء الله بل اعتراض دا کې توجه وکړي هلکه وي ته ملائکه تکاله دې مدرسو کې لږ دولس کاله یې تیر کړی
دلته ان کنتم لا تعلمون که تاسو نه پوهیږئ نو تاسو خو پوهیږئ کنه به ولې تقلید کوئ تاسو خو پوهیږئ کنه مولا ورته جواب ده دلته د عالمنا فرد کامل مراد دی څه مراد دی او فرد کامل د عالم څوک دی مجتهد دی یعنی اجتهادي صلاحیت او اجتهادي علم دلته مراد دی ځکه په اجتهادي مسایلو کې استنباط کول درچا کار دی مجتهد چې کم از کم د اجتهاد په اصول او شرایط باندې وګړي په دغه پوره کړه په دې کې هر عالم نه دی مراد بلکې د عالم فرد کامل مراد دی چې څوک دی او تاسو ویل کله چې مطلق ذکر شي مزاغین سره فرد کامل تکي فرد کامل څوک دی مجتهد دی سوال نمبر 4 تخو عالم نو ولي تقلید کې جواب دا ټیک دی چې ذکر نه مراد علماء کړي لیکن د عالم فرد کامل مراد دی او فرد کامل هغه مجتهد دی پنځم اعتراض وګوره مولانا صاحب تاسو وایي تقلید د چا واجب سوال کول تقلید دی سوال کول څه دی سوال دا دی چې تاسو وامه چې مسله پیښه شي امام منی پر مولا خبر ته دي چې تاسو جمعه مونږ چل راځي جمعه مونږ چل راځي چې جمعه مونږ چل راغره خپل جمعه ته مونږ چل سوال کوي تقلید ده کوي کنه دا خو امام منی پر مولا تقلید نشو ورته ملګری جواب دا دی دا زمونږ امیر چې جمعه مونږ چل راځي د جمعه مونږ صرف حیثیت صرف د ناقل دی نقل کوون کړي امام باندې پرې مولا د فقہ نقل کې تما ترالی مسلې ته پوښتنه وکړه زما مختلف ده ما ته یار چې دغه مسله شو د څه جواب ده نو کمال راتله زه به جواب ورکړم کنه زه ورته چې کتاب به وګورم اوس کدل دې ما داوا دا کړی چې زه په خپل مجتهد یم اجتهادي مسائل قرآن سنت د مسله خلم یقینا د زما مقلد شو په دې مسله کې خو کې یقینا ما دا داوا نه کړی چې مجتهد یم او دې زمانه په یو مسله کې تاسو کې نو په دې کې دا زما مقلد نه جوړ ځکه چې دې زمانه تاسو کې مسلې زبر جواب ورکوم دې په دلیل ته چې امام منی پر مولا ته کې دا لیکلي دي نو ګوره مسله دا چا ور امام منی پر مولا د فقہ وا زما یې څه شو صرف د ناقل شو نو زه ناقل شو ما تقلید د چا شو دا امام زما منی پر خبر پوه شو او غیر مقلد ته چې راغو داوا دی وجدان نه مجتهد نو دا امیر د مقلد شو دي پنځم اعتراض تاسو هم ته مسله پیښه شو نه امام نه تاسو کوي دا غوړه تقلید کوي امام باندې پرې مولا د امام باندې پرې مولا تاسو نه کې جواب دار چې ائمه مساجد دهنا په درک امام باندې پرې مولا کتابونه نقل کوون کې خپل طرف نه جواب نه ورکړي خپل طرف نه اجتهاد نه کوي شپږم اعتراض امام باندې پرې مولا خو پات شوی دی سوال د ژوندونه کوي امونه نه کوي جواب دار امام باندې پرې مولا دنیا کې نشته خو دغه پیښه موجود ده دغه پیښه موجود د مناسب اصول فروع تدوین شوی دی لہذا د سوال کول دی په دې اعتراضات جوابات مونږ نه پوه شوي رښتیا وایي رښتونی مناسب دلیل نمبر 5 وإذا جاءهم هو مبسي وإذا جاءهم مناسب دي کې لک تفصیل دی بل سبا وایو مناسب خیر د زوینه پرونه نه دې کله هغه بل چې احتیاط کې ما څه د نور پیریډونو مشور سره